زیات کوي دا علما او دا دیندار خلق دا ګور اولیاء الله دي او حدیث کی راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله وی من عاد لی ولیا چې زما د ملګري سره دشمنی وکړه کنه فقد اذنته بالحرب دې سړی ماته ورون ټپول دې زما د په منځ کې الله وی جنگ روان دی نجې سړی د الله سره جنگ روان دی به کوم ځای ناکامیاب شي ډیر احتیاط کوي خپل مجالس ګوره ټوغي عامو انسانانو مسلمانانو پورې اسې کول منې دي یو ګناه ده او لویه ګناه ده نو چې به انسان په دین پورې ټوغي کوي په قرآن پورې دا بس په حدیثونو پورې خاندي د الله نه دې ویرېږي دا خلک ګورې اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث به راشي چې په حدیث کې دا راغلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا کار کوو دا به کوو دوی پورې وخاندي مذاق پورې وکړي ټوغي وکړي دا ګورې کفر دی قرآنی آیاتو پورې خندا کول اسلام په شاعرو پورې خندا کول د اسلام په شاعرو کې یو شاعر څه ده دا ګیره د اسلام په دین ونخو کې یو نخه ده په دې پورې مزاق کول دې ته د سیکانو ګیره ویل دې ته ویل چې مړه دا سب ځان نه جاخه جوړه کړې ده او دا څه ببر دی او دا څه دی یا پینسی بر ساتل د ګیټونه په دې پورې مزاق کول په دې پورې ټوغي کول دې ټولو خبرو نه ځان لري ساتي.